نظم دای عنوان یې دی خط. چونکې د میشتو ډېر پښتونه ورڼه په جلي نښه پروته دي. هغه د وطن په تیر باندې د وطن د مینې په نوم په جرم باندې د هغې احساسات مې لیکلي دي. اول په شهیدانو سلام، اول په شهیدانو سلام، بیا د وطن په یتیمانو سلام. چې وږي تږي او ناهر ویده وي، هم په هو وړو بچیانو سلام. او ځان له چې دوه وخته ډوډۍ نه مومي، په هغو خلکو او خوارانو سلام. او سلام په هغو چې څوک ما یادوي، په رفیقانو مې سلام، هم په یارانو سلام. زما وطنه چې به څرنګه، زما وطنه چې به څرنګه، ته خو په اور کې سوځېدې چې راتلم. ټوله فضا لوګي لوګي ښکارېده، د ستا جونګړې ورانېدې چې راتلم. وې د ځوانانو شونډې وچې وچې، د ستا پیغلوټې ژړېدې چې راتلم. او ستا د درنو مېرمنو سپینې اوښکې په سپین مخونه څاڅېدې چې راتلم. په تا باران د سرو مرمۍ ورېدو، تنکۍ ځوانۍ خاورې کېدې چې راتلم. او د ستا کوڅو کې ماشومان تښتېدل، کړې وړې وړې سلګۍ چې راتلم. زما وطنه ستا په هره لار کې د ظلمو وینه بهېدې چې راتلم. زما وطنه که زندان که یمه، د ستا کوڅې خو مې لا هېرې نه دي. زما وطنه که زندان که یمه، د ستا کوڅې خو مې لا هېرې نه دي. کله چې ستا کلي کوڅې ورانېدل، نو هغه شپې خو مې لا هېرې نه دي. خور به په ورور، مور په بچي ژړېده، د دوی نارې خو مې لا هېرې نه دي. د ځوانانو جنازې ککړې په وینو سرې خو مې لا هېرې نه دي. او چې د پیغلو وربلونه سېزل، هغه لمبې خو مې لا هېرې نه دي. ستا په سینه به ورېدل بمونه، هغه تیارې خو مې لا هېرې نه دي. چې مویران پکې د شپې ښخېدل، هدیرې خو مې لا هېرې نه دي. زما وطنه نن د ستا په مینه، زما وطنه نن د ستا په مینه. زما ژوندون ډېر په ارمان تېرېږي، نه د کوڅې نه د ډګونه وینم. هره ګړۍ مې په نیران تېرېږي. هغه لا جرمي فریاد چې وکړم، ژوند په ما داسې د زندان تېرېږي. هلته په تا د اور لمبې بلې دي، دلته په ما د غم طوفان تېرېږي. بل خو بچیان راته مدام یادېږي، مجبور شپې دي د هجران تېرېږي. څوک چې وطن غواړي، ایمان غواړي، خامخا سخته یې په ځان تېرېږي. د بې قدرۍ اوښکې مې څاڅي په مخ، د بېوسۍ اوښکې مې څاڅي په مخ. ډېرې بې قدره په ګروان تېرېږي. زما وطنه زه هم سوځم په اور، زما وطنه زه هم سوځم په اور. دلته سلوک د انسانیت نشته، دلته مونږ ولې د نفرت په کاڼو د مینې نوم او محبت نشته. زمونږ پښتو مونږ ته ګناه یادوي، د پښتون هېڅ اهمیت نشته. دلته بېخي څوک انصاف نه پېژني، دلته عادل او عدالت نشته. دلته خطر څوک د بېوسه نه کړي، په چا کې یوه ذره عزت نشته. چې د مجبور د اوښکو قدر وکړي، دلته د هېچا د عادت نشته. زما وطنه هره شپه داسې وي، زما وطنه هره شپه داسې وي. کله مړه کله نهر وده شو، ټوله شپه خوب له درده نه ردرومي. په ژړا ستړي شو، سهار وده شو. او کله کله خو له ډېرې لوږې په ځان پوه نه شو، مازدیګر وده شو. په انتظار و چې مرګی به راشي، هم په دغه هیله اکثر وده شو. او کاشکې یو ځل چې چا لیدلي، خو وایي کله چې مونږ پر هر وده شو، د لیونو غوندې ببر سرونه لاندې په ځمکه په ډګر وده شو. او لاسونه پښې په زولنو تړلي، یو بل د پاسه په ټټر وده شو. مننه. وطنه ښه ده چې زندان کې یمه، وطنه ښه ده چې زندان کې یمه. د ستا کوڅو کې خو غیار ګرځي، او پیغلې ګودر ته منګي نشي وړلی. آسمان ټوله ورځ په لار ګرځي، چې څه یې خوښه وي بس هغه کوي. ډېر بې خطرې خمار ګرځي، نه له چا یره نه پوښتنه کوي، په خپله خوښه او اختیار ګرځي. وطنه ځکه د اکثره ځوانان خفه ګرځي، کینار ګرځي، د چا په شونډو خندا نه وردرومي. هر یو زلمی په زړه ازار ګرځي. دلته سکون وړې وړې سلګۍ کړي، دلته قرار په سر د دار ګرځي.
او زما وطنه لا خوشته دي ځوانان، زما وطن لا خوشته دي ځوانان، دوی به تا ته په اوربل ګلونه خوب مې لیدلې د زلمي لګیاو ډېر یې په شوق راټولول ګلونه، په میرو کې ګرځېدل ورپسې د پسرلي نه یې غوښتل ګلونه، او ځینې ځوانانو د ستا تور پیکي ته په خپلو وینو جوړول ګلونه، او د ستا د دنګ غړې هار دپاره ګډای ګډای به یې راوړل ګلونه، ستا د سینګار به چې پرې نوم کېدلو له ډېره نازه خندېدل ګلونه، د تور زندان نه د کاغذ په واسطه وطنه ما در ولیږل ګلونه. اخري شعر دی چې زما وطنه یو ارمان لرمه، خیر دی که بیا له دنیا تللی وای زه، زما وطنه یو ارمان لرمه، خیر دی که بیا له دنیا تللی وای زه، چې مې هر کله ځنکدن شروع وای خپلو پردو خو چې لیدلی وای زه، بل مې چې روح کله له تنه وتی د ستا په خاورو چې لړلی وای زه، نه مې سلګۍ نه مې فریاد اوري څوک چې ستا په غېږ کې ژړېدلی وای زه، ګرانه وطنه چې د ستا کوڅو کې یو ځل په ژوند بیا ګرځېدلی وای زه، او ستا په سینه چې زما قبر جوړ وای خپلو یارانو ورسپارلی وای زه، او سپینه جنډه چې را پیدا یې را باندې زاهب د ننګ په شعر ستایلی وای زه. مننه.